امید نرم چې ټول وخت خیر خریب شو دی دا وخت چې کوم دی موږ راغلي یو پېښور زو ته یا کل چې کوم دی پېښور ماشاء الله ډېر زیات مزدار دی موسم خو وخت ډېر زیات مطلب یخ باران پکې شروع شو خاطر یونیورسٹی کې اوس راړو مای چې پېښور زو دا کم چک چاکر دی چې کوم دی موږ سره سودا شیل خو نو کیمرمین چې را سره دی کنه را سره ابوبکر خان دی او دا ټایم اقتدار چې کوم دی اخوا لاړو او دلته کې دې پېښور خلک هم راغلي چک چاپېره نو دې میلاد خو تاسو ویلی د پېښور زو السلام علیکم بھائی لوگ ویلکم بیک ٹو نیو بلاگ یار بس منگ راغلی ہوں پشاور زو تھا اور یار شیران میرام دی دعوتی تو میرا ذرا یار دعوتی مور دا اسپینا یار بس راجو زین خان میں کس خبر ہوں کہ ارے گو بٹو کی پتہ چلتا رہا کرے یار بکرا یار وہ راغ لے پشاور ہوتا ہاں دا چپ چپ بیل جگہ ودو خے یار یا وہی نہیں مر کرو پتا سے دے شی قزے کی پکی شیر دے لګړ وګړ وکړ دې یار محمد لګړ وګړ لګیدې ته نه نه غره یار محمد لګړ وګړ لمس محمد لګړ وګړ له ونن دوکان وټ شیر پکې و یار امانه ته نه راغله یار ارمان مې بیا کې اوري ارمان بکه و چې شیر مینه دل دل او یو سم مینه دل دل بل سم مینه دل دل دا ستاره پر دا ویډیو کو ها او کنا چې بل زل بیا راځو ته تنګيږي نه تنګيږي نو بس او کنا بس یار ما دا درات لین دا قشید نو شیران ارس دی میس کړه او بکر دی ولو تنگی کم تنگی کم کورتا کورتا کله زما دا سن نو پاسا